بیس سوال زما ستاسو مداري پاکستان سیاست باندې څه خبرې کوم دوم بیس سوال زما ستاسو مداري چې دا هغه زمانه پاکستان سیاست او د اوس زمانه پاکستان سیاست کې څه فرق دی خوشو غنا په شام باندې روان دي دنیا تور باندې زمونږ چې کوم ارتقائی عمل دی د دې موږ د سیاسي ژوند هغه د بدقسمتۍ نه موږ په تاریخ یا په سفه کې دا وو چې دنیا په وړاندې په شان نه راځي خو دلته کې زمونږ د سیاسي کوم پرمختګ چې شوی دی نو په هغې کې به دا نه وو چې په شان راغی خو پای کې نیګیټیو سیزونه ډېر شامل شوي دي کله چې زه ینګ وم او ځوان وم او موږ سیاست شروع کړه د ینګ ایج کې نو په هغه وخت کې نیشن اوای پاټي وه چې په هغې کې ولی خان وم پای کې عطاالله خان منګل وم خیر بخش مریم وم غوث بخش بدین جو دا قسم د لیډران پکې وو چې د هغې لیډرانو خپل یو ویژن لره یو فکر یې لره یو تاریخ یې کتلی وو کتاب یې کتلی وو او مشوره یې کتلې وه او د ازادۍ په جدوجهد کې د هغې د سترګو وړاندې ډېر ډېر سیزونه تېر شوي وو نو هغه وخت کې سیاست په اصولو باندې وو اوس د بدقسمتۍ نه سیاست چې کوم دی نو هغه د میرټ ګوډ ګورننس د خلکو د فنډامنټل د بنیادي حقوقو نه چا چاپېره نه ګرځي اوس د میرټ د ختمولو نیپوټیزم لکه اکرما پرول یاران دوستان په نوکری په پیسو اخیستل نوکر بدلی په پیسو کول او خپل خپل رشتہ داران خپل یاران دوستان بردی کول او منګا ګورو کنه منګا دا خیال و چې څنګه عمران خان یو خبرې سره راغلی و چې زه به میرټ راولم انصاف به کوم د انصاف یې تباهي وکړه د میرټ یې تباهي وکړه د ګورننس یې تباهي وکړه او بلکې دا د آئین یې تباهي وکړه د پارلیمان یې تباهي وکړه او دا اوس پارلیمان ته خلک کنسل کوي بیا تر ورسې چې پارلیمان ته خلک کنسل کوي هغه ورته خبره کنسل کوي نو چې څنګه په دې د میلو کې به ځنه اسامي خرڅېدل نو اوس سیاست دا میله شوه چې انسانان پکې خرڅول او رسره کېږي نو د سیاست او په پاکستان کې په دې اویاو کالو کې چې کومو خلکو کوم طاقتورو خلکو غوښتل چې سیاست دې تباه برباد شي نو هغوی هم ته به برباد کړه خو ورسره سیاسي پارټو په خپله هم په دې عمل کې ټول نه مخکې تیز تیز دي او هر یو چې کوم دی نو هغه دې عمل ته ناست دی بل تاسو د سیاست ډېر تکرار کېدل چې هر یو سیاسي پارټي دې کنا سره چې بھائی زه د سوړۍ د پاره خیر په ما دې زورور سور شي هر یو وای ناراشه په ما تور شه په ما تور شه په ما تور شه چې دې سیاسي عمل کې آی یو متبرک کتاب وي او معاهده وي ابراهیم معاهده ورته ویلی چې دوله سعود ریاست په منځ کې د پاکستان آئین بیا تر اوره چې هغه نه خپل چې دا یو آئین دا کاری چې هغه به د خلکو بنیادي حقوق پروټیکټ کوي زمونږ آئین بیا تر اوره چې ځان نشي پروټیکټ کولی نو ما به څه پروټیکټ کړي زما فنډامنټل رائټ به څه پروټیکټ کړي او زما چې د دې ټول ذمہ چې کوم دي دا لارې پرېښودل دا قسم لملا سوالۍ دپاره پیش کول دا سیاسي ان کوي او د دې سیاسي ان ذمہ دي او دا سیاست د دې ذمہ دي ډېر ډېر ښکلې تاسو کې خبرې وکړې سرک د ډیکټیټرشپ او د ډیموکراسي نه کته نظر زه ستاسو نه دا تاسو کوم چې آیا د پاکستان په اویا کال تاریخ کې داسې جرده تاسو ابزرو کړی دي چې لږ وخت لپاره چې عمل کړه په خټ ریک روان شو نو که چېرې داسې تاسو ابزرو کړی نه برچا دوه زه خو کرکتا وم کنه چې زما زه وې انساني حقوق کار کوي نو زه د هر چا داخله چې کوم دی نو دا وې مچ سبجکټیو سبجکټیو مطلب دا دی چې دی هر چا خپل خپل باندې کوي نو څه چې کار د خمانه کوم نو زبا د بنیادی حقوقو د انساني حقوقو طرف ته نو پاکستان د بنیادی انساني حقوقو په وخت کې د پاکستان تاریخ د لومبای د ځنوالي ترمنه پوری رست را د خرابيږي او پرې کې څه خواله چا ته مانل کوي تاسو سره دا خبره وکړه چې نیټ کې ومه او هغه هم اړ ډیر خلیډر شپ او بالکل اپوزیشن کې پاکستان ډیر خف کداور لیډرز خو په مصیبت دار چې پاکستان کې یو نریټیو چلیږي دوی منریټیو د بارادل د ځای نشته نو تاسو دې سره وای نو تاسو په خیال باندې دغه سیاستدانان چې وو دا نیپ والا چې بیا وروسته دې ویم جوړ شو د یې کله د پټلای نه کوم دینو دې ټریک شو زه کوم کارم دا او مونږ دې کې راځو شو چې په کار د هیرابات سالیس په ټریبونل د ګوشه سالیس کې جوړ شو په هغه کې بوتو سه انتخاب زیاته وو بوتو سه به ومبل زیاته دا وو چې بنگالیانو سره د شیخ مجیب وو ته نه منو او زه ما هغه وخت یې یانګل ځوانم او ما دا ارڅ کتل
چې بوتو سي دا خبره کړو او سړي کې پټه کې ادھر هم ادھر تم او ادھر هم او کڅوک لاړ د شیخ مجیب چې ان تکي د پارلمان ته راځو ته کڅوک راځو د پېماتیکم او چې کله پوجي کاروي په بنگالیان شروع کړ نو بوتو سي وي شکرې پاکستان بچ گیا دا ما خپل وګورې دې دې د بوتو سي دا خبره نو دا وخت دا وشو چې کله اغي په عدالتوري اجتماع امیشه د بدقسمتۍ نه د پاکستان عدالتوري چې کوم دي د اغي ښه تاریخ نه دی پاتې شوی نو د ایم پي خلاف د نیب خلاف چې کوم دی نو سپریم کورټ اجتماع کړ بوټو سي هغه خپل ټول قوت او ریاستي ادارې د اغي خلاف اجتماع کړې او د نیب د خرابولو کوشش وکړ او تر دې پورې لاړو چې د نیب چې کله د ضیاءالحق چې کله دی راوباسل زمونږ د مشران نو په خپل په دې کې ډېر غټ اختلافات را پیدا شول په عطا الله خان منګل خیر بخشمری بهینجو سے بہت ولی خان په منځ کې د ټول په منځ کې خپله لکه د بیت وچ لیډرانو د پښتنو لیډرانو په منځ کې اختلافات را پیدا شول ځکه چې ولی خان چې کوم نو هغه خالص هغه وخت کې خالص پښتون شو تقریبا پښتون شو چې بای اس زمانه ما سره د بد کړی دی او بدل نه خلک نو هغه بیا چې د بټونو د بدل را پښتو لپاره هغه د ماو په چاو کړی دی چې او درنا غینا پات چې کوم دی نو بیا چې عمل شروع شو نو هغه نه پات سیاست زګورم ډیکلریشن یا د داوی د خراب طرف تر فل چې کوم دی زمون د سیاست د چې کوم د منګه مترکی کو پرستا یا سکولر سیاست وی په هغه خراب اثرات شروع شو دا دی ټیم په دما خیال کې دا خبره راځي چې د ولی خان د نوې پورې چې کله هغه سیوی الیکشن کو ایډیټو یا نوې نو دا اغینا پس تقریبا په پاکستان کې ریل اپوزیشن لیډرشپ اړو شته نه دا تیر دیش کاله کوم څو تاسو ته ښکاري بودی جوړ باندې کوم دا خو آیکان دي نه دا تاسو کوم دا ولی خان شو او خیر بخشمری شو عطا الله خان منګل شو او پښتون شو دا د پاکستان بلکې سرچ د دې برسېد د تاریخ او د سیاست آیکان دي دا زلنده ستوري دی آیکان پښتو کې بمانو کې دا زلنده ستوري دی دا زلنده ستوري چې پریوتل نو دا هغه نه پس د بدقسمتۍ نه بیا د پاکستان په سیاسي اسمان باندې زلنده ستوري نشته او روان دی پای کې دا هر طرف ته اوس په دا کې خبره کوي چې دا پښتو ته ورته دی مردی کوي چې پدې عوام کې ټول بربړ دي افغانستان چې اوس کومه مسله دا افغانستان نه مسله ده نو یو دا زما سره نه تاسو ته چې دا افغانستان د تیرو سلورو او شرونو له سیزو نه چې کوم دې مسلو سره جنګونو به مخ ته تاسو د داسې اختاري چې د افغانستان د هم چرته من راشي د پښتنو په قسمتي د پښتنو جغرافیا زه زما خپل دا موخه په سلو خبره کوي زه هم چې ګوره پښتانه چې کوم دین اول ترکو وهل بیا عربیانو وهل هغې نه پس چې کوم دی نو بیا مغلو وهل د مغلو نه پس سکانو وهل د سکانو نه پس انګریزانو وهل د انګریزانو نه پس په دې دوران کې په مینځ منځ کې داسې هم نه ده چې دی یو دی په یو بل وهلي دي لکه زما ستا په دا وطن کې عیسبدود الضا کو وهل او دې دانې وشړل د عیسبدو د خټو په جګړې کې دي د مختلفو قبیلو جدکې پښتانه چې کوم دی نو بحیثیتي قوم نه بلکې قبیلوي ژوند دی تېر کړی دی تلاتو ورسره پورې دي د قبیلوي ژوند نه قومي ژوند ته لا د دې تګ نه دی شوی او زه خو لکه په دې خبره لکه کله کله سوچ کوم چې پښتانه لا قوم نه دی نو شوی نه لا قبیلې دي لا قبیلوي سټیج نه د سوسایټي نه دی وتی نو په داسې حالاتو کې بیا داری چې د دا زموږ جغرافیا چې دا چې تاسو کور غلي دي دلته خلک تکولي دي او د خپل مفادات د لپاره استعمال کړی دي نو دا چې کوم دی نو اوس په افغانستان کې موږ سور راځو چې د سور انقلاب د خراب تور د لغړ لپاره د ناکام کول د لپاره امریکای اسلام استعمال کړ او اسلام چې کوم دی نو بلای کړو اسلام مسلمان جهاد نو کنه در امریکای واپس په ډالر باندې او کاشم کو کو باندې او هر چا وی چې ما ته پیسې دي اسلام هم خرڅوم د مذهب هم خرڅوم چې دین هم خرڅوم او د افغانستان خلاف یو نیگیټیو پروپاګاندا او د افغانستان انقلابي فشاک فشار تمبو دا غینه پس بیا الته چې کوم د طالب په شکل کې کوم مشوره به جوړول نو هغه مشوره په مخ کې نه بوتل بلکې مشوره په شار بوتل او هغه د افغانستان نه مکمل مزید کندرات نور کندرات جوړول سیاسي کندرات سماجی کندرات او د انفراستراکچر کندرات جوړول وکړ او هغه باندې شروع وکړ او د دنیا په دشګردۍ مرکز شو چې دنیا د دشګردۍ مرکز جوړ شو او هغه د خپل بادار
په خپل بازار چې نخپښو چې ما پیسې په باندې کې په ډالري په باندې کې نخپښو چې بیچاره شه موږ سره یو کانه ورته وو اکانه د امریکای په سره لګي نه نه لیول واقعي او هغه چې کوم دین اورال او چې کوم هغه یاران به مخې پیسې ورکولې نو دا هغه یو مقصد وګړو چې موږ القاعده ختمو او سا معاملو نو هغه اصل کړ اوس چې کله هغه خپل مقصد اصل کړ هغه بارتن کې څه چې دلال اوس چې لاړ دلته اوس د دنیا ګوانډي ملکونه چې کوم دي هغه په افغانستان قبضه کول غواړي کتاب زمونږ په دې وسایلو او د دې په پالیسۍ سره یو په دې حکومت باندې قبضه وکړو بل دا چې یو زما خو ورته بل نه جاته زه دا ګورم چې په دنیا کې ریجنل ری ګروپنګ کېږي ریجنل ری ګروپنګ دا کېږي چې دلته کې ترکی ایران رشیا دا چین یو بلان جوړېږي امریکا دا اوس اول د سوشلزم او د سرمایداري په منځ کې تضاد وکړ دغه بیروني تضاد اوس د سرمایداري تر نه کنفلیکټ دی د چین د سرمایداري او د یورپ او د امریکې د سرمایداري په منځ کې کنفلیکټ دی دا اوس د سرمایداري اندرونی کنفلیکټ دی او دا به اندرونی کنفلیکټ چې کمی دا ډېر خطرناک وي او دا ډېر نقصان رسوي بیروني پوره نقصان نه رسوي نو د دې لپاره زه وینم او ګورم چې خلیج چې کوم دی نو هغه امریکا اسرائیل ته وره کوي او هلته به د هغې رول ادا شي او امریکا به خپل رول په افغانستان انډیا او په پاکستان کې ادا کوي چې غواړي به چې د چین نه چپټ سرمایداري چې کوم دی نو هغه سرمایهکاري راشي هندوستان ته نو د هندوستان په جمهوریت به هم ګزار کېږي او هندوستان هم هغسې نه پاتې کېږي هغه به د مودي ټایم خلکو سره په دغه کې چې هغه د بنیادي حقوق د خلکو غصب کړي او هلته کې ټریډ یونین او ایسوسیشن د خلکو کمزوري کړي او خلک فنډامنټل رایټس د پښتنو لکه د چین په شان ضرورت ونه کړی شي دا به هلته کوي چې د سرمایه لپاره د سرمایهکاري لپاره دا یو ضرورت دی بل د چین د خرابولو لپاره چې څنګه اوس جی سیون سره د مخکې خبره وکړه چې د چین کې به د مسلمانانو حقوق اوس امریکې ته یورپ ته رایاد شي چې څنګه په افغانستان کې اسلام راپیاد شو نو داسې اوس چې کوم دی نو په چین کې د اوس اسلام راپیاد شي نو چې د اسلام په راپیاد شي نو په اسلام راپیادولو لپاره او چین خلاف عمل کور بیا به طالب په کار دی که نه ځکه چې د طالب په خرڅه یې مسلمان په کار دی چې دا به قدرتي قاتل بیا شروع شي تاسو په خپلو الفاظو کې مونږ ته دا ډیفاین کوي چې سیکولرزم څه شی دی او لیبرالیزم څه شی دی لیبرالیزم په بنیادي تور باندې د سوشلزم په مقابله کې یو کانسپټ دی سوشلزم دا و چې هغه به وي پرولتاریا ډکټرشپ په پښتو کې به دا ووایم چې د مزدور پر امیریت چې مزدور به راځي او په دې کې د جمهوریت ضرورت نشته دا امیریت هغه ورته ډکټرشپ په پله وي پرولتاریا ډکټرشپ د پرولتاریا ډکټرشپ کې به دا و چې په هغه کې به د هغه لپاره د هغه د رد کول لپاره لیبرالیزم راغی چې نه بنیادي حقوق په کار دي انساني حقوق په کار دي روپ انساني حقوق په زیات زور ورکول او دا چې یاره جمهوریت په کار دی سیکولرزم چې کوم دی نو هغه دا دی چې د ریاست چې کوم دی هغه انسان لري مذهب د انسانان دی د دیوالونو د ځمکې د لارو کوڅو مذهب نه وي چې موږ وو چې دا ونه مسلمانه ده دا هندو ما ونه ده نو د ریاست مذهب نشي کېدی او چې ریاست ہوتی ہے ماتی مانی دا مور پشانی نو د مور بچی څوک توري څوک خړی څوک واړی څوک دوی څوک هرکی څوک جنی نو د مور اولاد کې بیا دا فرق نشي دا مذهب څه دی دا هغه هغه ته بایسي دي یو شهري ګوري نه اسی یو سټیزن بوته کوي او تاسو نه زده دا تاسو کومه چې تاسو په خیال باندې د یو سړي انډیویډیوال په ژوند کې د مذهب څومره عمل دخل وکړ دی د دې جواب را کوي مذهب د انسان د ژوند په ارتقا کې په سماجی ژوند کې ډیر اهمیت لري دا مګر دوار شي د پرځل په شته مسلمان خبر او د نور مذهب او مته دوره یې لري په شته چې الله تعالی دوه قسم له خبرې کوي حقوق الله او حقوق العباد حقوق الله کې صرف شرک داسې دی چې هغه الله تعالی نه معاف کوي باقي که ته الله ونه مني لکه ما کې منل نه کومه دی نو الله دې ما کولې شي خوشاله راغلا کې شي حقوق العباد چې کوم دی که چېرې دا هغه الله تعالی نه ځان نه هغه کوي چې ما پر کتا سره ظلم وکړو نو الله تعالی چې کوم دی نو هغه ستاسو حق ما ته معقول نه ما کوي د مذهب باندې عمل لکه پریکټس عبادت خو ډیر شي جمعې کې د خپل کوم ځای نیوي خو معاملات چې کوم دي نو هغه طرف ته لکه توجه وکړ دا نو که زمونږ مذهبي خلک چې کوم دي هغه لکه کوم ته اوس پدې زور شو کی چې دا معاملات چې کوم دي دا مونږ د چې کوم ته الله او رسول خو مدار کوي دا غي مطابق معاملات مونږ سې کو نو زمونږ مذهب زمونږ په یو خاموشه رجوله کې ډیر امر وړاندې کوي دې
بل سر تکره مسلم مستری سر ریلیټډ تاسو ته د مسلمانانو د هغه مو صدو کې چې درې صدایم کې دي شي او شپږ صدایم کې دي شي هر څوره چې خو یو دور دا سوچي مسلمانانو دنیا باندې حاوی او معاشرتي لري سره معاشري سره سیاسي لري سره ستاسو په خیال باندې د مسلمانانو په دغه وخت کې په دنیا باندې د حاوی کې دوه لګیدې د عروج سو پراز او بیا چې کله زوال تر اخلي نه راسم شو که زه تاسو سره په اختلاف پکې لرم بالکل دا مسلمانانو تاریخ نه د عربو تاریخ وایا ښه جی د عربو تاریخ مو مسلمانانو سره تړلی دي مطلب د خپل نیکه چې کله د عربو تاریخ اخلم نو د خپل تاریخ نه بې خبره کېږم پښتانه د خپل تاریخ نه وایي بې خبره دي چې کله د ترکو تاریخ پسې ځي لهغه څه پټ رامه ګوري ترکو تاریخ تخپل وایي کله د عربو تاریخ تخپل وایي کله د ایرانیانو تاریخ تخپل وایي او خپل تاریخ پېژنې چې موږ سو ټیک او دا ټول دا ټول خبرې کوي چې کله موږ ته کندل کوو او موږ دا و چې ستاسو د دانیز ویني دا ولر او تر بل چا وړاندې تاسو ما وایي به کنه بالکل اوس موږ خلک کولاو د پاره د شاعری وای کنه د پاره شاعر هغه وای چې کله ما د پاره د کتابونه په استوډیو کې وکړه نو مې را دي وایي پاره هغه که ستاسو په پنجاب یو ستاسو په عربی نو د ټکی تاریخ او منګه چې کله خلک پلانونه کړه الله بدلې چې زما په خپل پلان کې شرمېږي او د عربی او ترکی پلان کې کوي او خپل تاریخ باندې شرمېږي او د عربو تاریخ ځان سره راځي نو زه دغه ستاسو د عربو تاریخ او په دنیا کې مختلف قومونه په مختلف وختونو کې راپاشي دي رومن را پاتی اینا پاتی دی دی دا خان دا منگولیان دارا پاتی دی دی مختلف وختونو کې انګریزان را بیا را پاتی دی ټول نزیات انګریزان چې کوم دي سور را کړی نو موږ را کړو چې انګریزان چې په یو مده بیا پکو نه مختلف قومونه په مختلف وختونو کې را پاتی دی او ډیر علاقې کړې دي نو دا تاریخ د عربو تاریخ او عربو تاریخ نه نو دا عربو لکه د نور قومونو حمله او کور بشان راغلي دي او خارشي دي او دا د دنیا تاریخ دی چې کوم دا یو سایکل وي یو قوم تر ډیر وخت پورې کې واریر دي جنگیالي خلک پکې هغه جنگ کولې شي او هغه کلی شي مختلف علاقې کړې دي او هغه کوه وخت سره بیا کمزور شي او هغه دا چې لکه انګریز دلته پاتې دوه جنګیزم چې کوم دی نو انګریز دوره کمزوره کړي چې موږ زموږ له وطن کې آزاد شو.